د امریکا صدر جو بایډن ته د اسرایلو صدارتي اعزاز ورکړل شو، مګر د زیارت یا پنځشنبه په ورځ لومړیو کې د صدر بایډن او د اسرایلو د قائم مقام وزیراعظم یایر لپېډ ترمنځ ښکاره اختلاف ولیدل شو په دې اړه چې څنګه د اېټمي وسلو ترلاسه کولو نه د ایران مخه ونیسي. سفارتکاری به دوی مننه نکړي. یوازینی شی چې د ایران مخه نیسي په دې پوهېدل دي چې که دوی خپل اېټمي پروګرام ته دوام ورکړي، آزاده نړۍ به زور وکاروي. د دوی د مخنیوي یوازینی لاره دا ده چې یو زورور پوځي ګواښ د میز پر سر کېښول شي. صدر بایډن وویل چې د اټمي وسلو نه پاک ایران د امریکا او اسرائیلو لپاره اهم امنیتي مفاد کې دی. خو زه په دې باور یم چې سفارتکاري دې نتیجې ته د رسیدو لپاره یو تر ټولو غوره لاره ده. اسرائیلو د 2015 کال د هغه تړون مخالفت کړی و چې د بندیزونو د لرې کولو په بدل کې به ایران اټمي پروګرام محدودوي. امریکا هڅه کوي چې ایران بیا تړون ته راولي چې پکې په ویانا کې غیر مستقیم خبرې هم شامل دي، خو تهران خپل اټمي پروګرام سولیز او د انرژي د پیدا کولو یو ذریعہ بولی. وروسته له هغه چې بایډن او لپېډ جمنه وکړه او د ګډ امنیت په اړه د بیت المقدس اعلامیه لاسلیک کړه چې هیڅ کله به اجازه ورنکړی شي چې ایران اټمي وسلې ترلاسه کړي، هم په دې حال کې د ایران صدر ابراهیم رئیسی خبرداری ورکړ. به امریکایي ها، زه امریکایانو او د هغوی سیمه ایزو اتحادیانو ته وایم چې د ایران ملت به په سیمه کې هیڅ ډول کړکیچ او ناامنی ونه مني، او په دې سیمه کې هر ډول غلطۍ ته به سخت او د افسوس وړ ځواب ورکړل شي. د ایران سره د مقابلې لپاره واشنگتن د اسرایلو او د هغه عربي گاونډیو ترمنځ د جوړو اړیکو د ټینګار باندې زور ورکوي چې پکې په سیمه کې د میزایلو د دفاعي سیستم د مضبوطولو روان بهیر هم شامل دی. دا په دې معنا ده چې هر هیواد به د ځواب ویلو لپاره ډیر وخت ولري، کوم چې له امریکا سره د شخړو په مخنیوي کې مرسته وکړي، ځکه چې له دا ډول مسلو سره د معاملې کولو لپاره ډیر وخت پکار وي. هم د زیارت یا پنځشنبه په ورځ بایډن او لپېډ د هند، اسرائیل، متحده عرب اماراتو او امریکا ترمنځ نوي ملګرتیا I2U2 په آنلاین سرمشریزه کې ګډون وکړ او د خوراک د خوندیتوب او پاک انرژي باندې خبرې وکړې. بایډن د مکابیا په لوبو کې د امریکایي یهودی لوبغاړو سره وکتل او هغه د جمعې په ورځ د سعودي عربستان جدې ته لتلو نه مخکې د فلسطین له مشرانو سره هم ملاقات وکړ. نصرالله خان، وایس اف امریکا، ډیوا، واشنگتن.